ما غنی ویل چې دا ګرمه کده بخنه غواړم ستا خو په مخ باندې ځوانه کده بخنه غواړم او چې د فطرت په غیږ کې هر خوا ټوکوي ګلونه چې د فطرت په غیږ کې هر خوا ټوکوي ګلونه دا خو زما د وطن ځمکه ده بخنه غواړم او تاله غزل تاله سندره اخر څنګه لیکم تاله غزل تاله سندره اخر څنګه لیکم تا ته چې خپل پښتو سپکه ده بخنه غواړم د شوګیر عثمان خیل سے په دې شعرونو باندې د دیر زلان د ستوره زما استاد ډیر خوږ ملګری رضوان الله شمال د بلنه ورکوم چې هغه راشي خپل کلام وایي یو څو شعرونه د غزل سره شریکوم چې زمکه تنور وا او تنور د سړېدو هم نه و زمکه تنور وا او تنور د سړېدو هم نه و وخت د قیامت نور او بیخي د پریوتو هم نه و زمکه تنور وا او تنور د سړېدو هم نه و وخت د قیامت نور او بیخي د پریوتو هم نه و د سوکۍ سپیلا چارشتیا غوړه نوڼۍ ورګړي د سوکۍ سپیلا چارشتیا غوړه نوڼۍ ورګړي غپې پتندر که د جنډې لکۍ وړو هم نه و د سوکۍ سپیلا چارشتیا غوړه نوڼۍ ورګړي غپې پتندر که د جنډې لکۍ وړو هم نه و او ساحل صاحب شعر دی چې یو ته ټوپک بل ته کڅوړه د کارتوسو پرتا یو ته ټوپک بل ته کڅوړه د کارتوسو پرتا د پرښتو د ناستې ځای مې په اوږو هم نه و یو ته ټوپک مهرباني یو ته ټوپک بل ته کڅوړه د کارتوسو پرتا د پرښتو د ناستې ځای مې په اوږو هم نه و او د هغې مینه مې شماله په تندي کې نه وه د هغې مینه مې شماله په تندي کې نه وه جیب به مې تش هم و خدا شی په روپو هم نه و مهرباني او غزل شعرونه دي چې په ویښه پې راتله هم په اودو به پې راتله او چپه زما د مینې د میرګو به پې راتله بس داسې یو پیکر و چې د حسن انتها وه افغاني صاحب بس داسې یو پیکر و چې د حسن انتها وه خوله چې پې راتله هم د شودو به پې راتله بس داسې یو پیکر و چې د حسن انتها وه خوله چې پې راتله هم د شودو به پې راتله او پیریان دی خدای خوشحاله کی زما په ننګ ولاړو پیریان دی خدای خوشحاله کی زما په ننګ ولاړو رشته چې په سیرا بغلا هغو به پې راتله مهرباني پیریان دی خدای خوشحاله کی زما په ننګ ولاړو رشته چې په سیرا بغلا هغو به پې راتله او غریب نه وم د سر د ایښودو څه شی مې نه و غریب نه وم د سر د ایښودو څه شی مې نه و خرچه سوه د یو درزن بنګړو به پې راتله